تاسو په موفس ته ماتل کوي دومره همیشته حق دا وټ کو د اهل حق سره مینه لرو د بيدع جنون نفرات نن یو اهمه مسله استاذ مخه تو وړاندې کومه هغه چې پنندور کې ډیر خلک د اولیا الله قصیده ل رب العالمین د اولیاوده ل د دوستانو قصې رد بدی وای او د غو احجو بیانای او خلقو تا غس پخ کار کوي او احترام او عزت مند یو د غینه دا پیر پرس خلق دي پیران چابل اورزه د محمد ابن عبد الوهابه رحمه الله متعالق دا خبرې کړل دي چې دا د انګريزانو ګډاګې وو او دا د ترکینو خلافت چې دی وې درې کسان وړاندکړې و یو پغې کې وې دا محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله یاد یې و یو پکې دا و زما محترم او عزتمندو دای وو وخت وګدا موضوع دا خدوم را خبراب منغوکو جه محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله دا داغه علماونه وو داغه مشایخ وو داغه امامانو وو دا چې د الله رب العالمین د دین د دعوتې کړه خاص کر د توحید د قدی ډیر خدمتې کړه ده او د باپ کې هغه کتابونه ملیک کړي دي یو کتاب داغه کتاب التوحید چې هغه په دغه کتاب کې د الله رب العالمین د وحدانیت بیان کړه د نپدی وجبانه پیر پرس خلق نن اغه خلق ته بدنامي او دا وای چې محمد ابن عبد الوهابه رحمه الله وېدا تکفیریو د مسلمانانو ته د کفر نسبت کو او د ترک, ترک خلافت د دې د وجنړنګ شوې شپک سو وکاله ترک خلافت کړهو منغوایو د تورق شپک س وکاله خلافت کړو پاغي کې د څه کړیو د تورق د خلافت د ننه د ل غټه وجه اغه شرک او چاغي او شرکيات کول نخپل اغه بدی تاسو مرته پې د دین په مشران وبانې چې نو نقصان تاسو کې خپل او ننه غراخ لې د دین په مشران وبانې غراته پې د ټولو نه اولنی مسله هغه دا ده چې مونږ د پیرانو حضراتو تداویو چې اي پیرانو حضراتو استادو د دا دار العلوم دیوبند د دا دار الافتاء فتوا د محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله پبارک کی صدا وګوره فتوا نمبر د نیدبان نشرکيګي اتش پیت زرہ پینزہ سو دواتیہ نمبر فتوہ دا دا محمد ابن عبدالوحاب رحمہ اللہ پر بارک کی تپوست شوئے دے نواغیو داوائی چی شیخ محمد ابن عبدالوحاب نجدی رحمہ اللہ اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھتے تھے اور امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کی تقلید کرتے تھے دین اسلام کے بہت بڑی دائی اور مبلغ تھے انہوں نے بدعات اور غلط رسوم کے دور کرنے میں نمایاں خدمات انجام دے ہے بعد عقائد و نظریات میں وہ ہمارا کابر سے اختلاف رکھتے تھے ہمارے بعد کابر نے شیخ موصوف کے بارے میں جو سخت رائے ظاہر فرمائے وہ ان غلط اطلاعات اور پروپیگنڈے کے وجہ سے ظاہر فرمائے جو ان تک پہنچے صحیح اطلاع ملنے پر انہوں نے اپنے سابقہ رائے سے رجوع کر لیا وې ګورا محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله داد اهله سنت والجماعت نو داد اسلامي او غټ مبلغ و وای خاص کر د بدعاتو بیخکندي کړو د رسوماتو د استاسره دیوبند فتو د محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله پبارک کده به وای وي زمنګ اکابر ته د پبارک غلط اطلاعات رسیدل او رسته چې ویاغیو په دې باندې پوه شو نبه ته ډېره خبرو نروج وکړه چې دا سي پروپاګندې دي نګورا د دار العلوم دی وبن فتوا داده چې کمل محمد ابن عبد الوهاب نجدي رحمه الله تا د انګريزانو ګډاګه وي دا سراسر پروپاګندې دي او دا سي بي ځای خبره ده اسي دولي الله بدنامه ولې زمما محترم او عزتمن دو تاسو وګورئ د ترک حالات نن تاسو وګورئ کوم حالات دي هغه ترکیا نن د دېو ملک یو صحافي لګېده د یو یو کس نه ته پوښتې او الله کور لمونزم ورزي سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك دام سي نه شي ویله دا په خلکو باندې خلافت سوکي دا په خلکو باندې بچي سوکي دا بعده مسلمانانو تربیت څنګه وکي د دې وجهه زبر تاسو ته د دې یو مختصری یو څو واقعې ذکر کوم د دې چکم کتاب ده د مسنوي پونبانې د مولانا رومي چدام د دا ترکیه دیورتا فارسي قرانوي مسنوي ته اغه مسنوي کې ته او ګور دا اول نه تر اخره پورې چرته به جهاد مطالعه واقعات دي پیر پرستو نه وانه وره او نه چرته په عمر باندې دی جهاد کړه دي بلکې یو واقعه مسنوي کې داسي ذکر کړه دا چې اورزه مسلمانان له د کافر سره جهاد کوو نو په دې واقع یو پیر سه بو سره لال یو صوفي ور سره لال و چې لال کله وې د جنگ په میدان کې پاغوان لړزراله نو هغه پښه وزه کې چې رستمو مجاهدینو غنائم وني ول غنیمتونه راولې پیر سيپته ورکول جدهسته برخه دا غوې زناخلم ما خو جهاد نه دې کړې وې دې ورته ول چې بستا له مونږه یوي سہی پلاس باندې درکو قیدی او بسته دا مړکا نوبېسته و دې کې برخه واخلې و چې ول ورګه او د لګونت کې د خلکو نه بو توړان دي پاغه زې کې چلکه ساترستا وخت يرشه مرګری اور پسوارل ګوري پیرسه چاغي صحیح په ده پاسه ده پیرسه به راسم لاولې ده چکه په لګولې قابو دي چې بس پیرسه بوجني نو بس هغه تیزرزر خلاص ک او ته ول الله بندا تا ته موږ توره درکړه سلام د سره ک سر تی وها هغه الټ تر اسم لاولې داولې نو هغه پیرسه ورتسوې و ما چې کله د دسترګو توقتل او دا مې قتل کوو وې د سترګو کې ما ته څه ظاهر شو وې سترګو کې راته نعوذ بالله من ذالک دی خود هلول عاقدی ساتي وې سترګو کې راته الله پاک نعوذ بالله من ذالک اخاره شو وې ما دا نشو وجله بس یو غزه الټره سم لول د دغه د ترک د خلافت قيصدر تک مخه چګور دي دغه جن شینو نو چې کما زوال دی خوړل نه کم خلافت ازایل شوه د دې غټه وجه اګه داوه چې دې کې شرکیات او دیو عباد القبور د قبرونو باندې بندگی نه کوي نبی صلی الله علیه و سلم د يهود او نصاره او مبارک فرمایي ولائک اذا مات فيهم الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا دا يهود دی و نسوار نبی له سلام اور تخیری کول دی الله دی تبا کی دی کجب کله اونیک سړی مړشه په قبر به ول جمعات جوړاو او پاګه کې به تصویران د قبرونو احترام به کو ننتاسو ګورې زمنګ دیو بندین هزار ټول داکار کړي مونږو داکار د دا مشرکانو ولې تاسو کوی ولده قبرونو تعظیم کوی ولده قبرونو بندګی نه کوی همدار تر خلافت د قبرونو د بندګی په وجې باندې نه دی لرو دارنګ یو بل قصه چې مولانا رومي سه با د مثنوی کې لیکل شوی دا مولانا رومي ناسته او لګې ده کتابونه ګوري په دی وخت کې شمسو تبریز بابا پیراغه وجدا پیراغه وجدا لګره کتابونه ګور شمسو تبریز ته کتاب راواغست د مولانا رومینو استه وبو ته ورزو واغه ډیره خپاشه چې داغه کتاب کې ډیره مسلې ډیره خبرې وي او شمسو تبریز بابا ترانه استه گزار کا داوله هو هغه به تلاشړه کتابه وبونه و چرایست نو ته جو واخله او به ورته دا ویلې چې تاسو خو صاحب القال استے صاحب القال چرته د صاحب الحال په خبرو باندې پويږي من خو صاحب الحال نو تاسو یی قال والا استے قال والا یعنی د قران حديث والا دغه دي عقيدي وي په دغه عقيده د بس کړي وي د دې وجنه جمع محترم او عزت مند محمد بن عبد الوهاب نجدي رحمه الله دامن اولیاء الا دے او ټول علما په د باندې کوي او کم چدي دا خبره کوي چیرې حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه و سلم یمن ته دعا وکړله نبی رسول سلام شانت دعا وکړله چې اللهم بارک لنا فی شامنا وفي یمننا وسحاب الدول جي یا رسول الله وفي نجدنا وَنَبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ اُفَرْمَيَل چې نجهت دعاء نکوما ولې وي هناک الزلازل والفتن التبزلزله او فتني رازي او وبها يطلع قرن الشيطان التبدا شیطان کر راکاکي نوډه دا پیران ظالمان دا وای چې ردي مصداق محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله ده منو ويو در دې حديث د لاندې شرحه ګوره د بوخاري لکه علامه ابن حجر رحم الله فتو الباری کی وای چې خطابه رحم الله وای د نجد نه مراد جهاد د مشرق دی د مشرق طرف قسطلانیم د لیکري دی چې دغه طرف ته مراد دی کرمانی یعنی عراق د دینه مراد او جدادا چې په بل حدیث کې د عراق د لفظ تصریح راغلی دا چې عبد الله ابن عمر رضی الله عنه صحیح حدیث نقل لے او تاریخم هم په دې باندې گواه ده نو محمد ابن عبد الوهاب رحم الله خو عراق نو دلتا د نجد نه مراد اتفاق د محدثین سره مراد د دین عراق د دغه علاقه مراد تاغی نجد تی مراد دے. دوی ما خبر ادا دا, دا. چې په کوم دلیل سره ته د حدیث مصداق محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله ګرځې په کوم دلیل سره حالانکه عراق نبی له سلام یاد کړ چې دا د فتنو مرکز دی زلزله برازیو فتنه په وخت په وخ باندې راغاره کیږي او یقینا تاریخ په دې باندې گواډه حالانکه ستاصو پدغه عراق کې امام ابو حنیفه رحمه الله هم تیر شوې ده د غیر اخ کې غټ غټ علامات ور شوې دي مطلب به دا حدیث راخلی پاغي بنوي ور پټکه د دیو جن انصاف نه کار غستل پکار دي خلاصہ د اعظم محترم او عزت مندو چې محمد ابن عبد الوهاب نجدي رحمه الله سیئق دي والا د اسلام صحیح دعوت کړه ده تکفيري نو تکفيري خو دي ته چې مسلمان ته کافر وایي یو سړے دے اګه بو ته سجده لګی یو سړے دربار ته سجده لګی یو سړے غیر الله ته سجده دا خو شرک نو قران کریم پاک تداوي ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فانك اذا من الظالمين الله وای تاسو الله نه سیوا چا ته چغه موهره امداد شمویا و قوم كو ک تاسو وَيَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ کَلَارَتُ نُقْصَان وَرَسِيتُ کِن نَشِلَرې کوله کَلَارَتُ تَأْخِيرِ لَادَوَلَرې سوکې نشي واپس کوله خلاصہ د اځمای ځتمن دو چې د ترک خلافت چې نړېدلې و دغه غټه وجداوه چې دغه او خلافت خلافت نو اگر ټول د عباد القبور د قبرونو بندګینې بې کولې د حلول عقيدي ساتلې هغه کافر او يهودو نسوارا پدی باندې راځلا ور کېدل او راتللو ټوله علاقه تي ونيوله نو داسې خلکو په خبرو باندې وکلم با سړې نه دوکه کیږي چې هغه مسلمانان اولیاء الله خلکو تبدنامي محمد ابن عبد الوهاب رحم الله ده من اولیاء الله الله زوجل قران کې فرمایلا انه اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون